هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا او باز دنخون د قدرت د الله ندادي چې پیدا کړی دي تاسو لره د نفسونو ستاسو نه بیبیانی خزی الله پیدا کړی دا د الله سبحانه وتعالی قدرت تے او نعمت دی تاسو چې کله خزی نه دا جون به څنګه مخ کیتو دا الله سبحانه وتعالی قدرت هم دی او د الله سبحانه وتعالی نعمت هم دی او بدری ادم علیہ السلام نے پیدا کړی دا بی بی حوا ولی پیدا کړی دا زنانه لتسکنو الیها جرام حاصل کی غویت وجعل بینکم مودت و رحمه او ګرځولې دې په مې استاسو کې مینو مهربانی کول چې آرام دې حاصل شي سکون دې ملو شي چې کله دې وبل سره ملو شي سبحان الله خزه خاون چې کلم ملوش نو صوت ملوي سکون په دین چې دا خزه ځوانه ده خکولې ده دا خزه که بوډۍ مشي او د سلو کالو شي او دا خاون مسم بوډۍ خو چې دا بوډا دا بوډۍ ویني نو دوی ته سکون ملوش دا چې کړه دا بوډۍ بوډا ویني نو سکون وته ملوش دا نه چې دا ځوان ده خکولې ده او زورور ده نه خاون ده نو بیا د الله دې قدرت ته وګوره چې دا هلک او جنۍ دسم کېږي چې دوی یو بل سره پېژني نه مخکې نه دا د یو قوم نه بل قوم نه بلکې دا د یو علاقې نه او دا د بل علاقې نه بلکې دا د یو ملک نه او دا د بل ملک نه او الله سبحانه وتعالی دوی په منځ کې محبت پیدا کړي هغه محبت دومره مضبوط شي چې بیا یو رشته داسې نه چې هغه کې دومره زورې څومره جدي کړي د الله سبحانه وتعالی قدرت بل فائدہ په دې کې دا یاد ساتل چې الله وي وي مسته سو په منځ کې مینه او مهرباني اچولې ده مطلب دا شو چې رخص او خاون رشته قائم ده په څه باندې په مینه او محبت باندې اسې روټینی رشته نه ده عادتي لکه دا بس خلک د رخص د رشته دي سي خزي خاون د روټینی لکه بچي بل لازم پیدا کې دا قانون دی دنیا کې چې وسیږي نه صبر وړي بچي وروړي خکه خزنه کې نو خلک وایي چې کې دي شي د بيماري ځکه دې خزانه کې لازم بکې هلته مور پلار وایي زموږ د خدمت لپاره څوک پکار دي نو لازم به جنۍ راولي دا هغه سړی دی چې دی یعنی عادتي غونته کې ژوند تېری خلک چې څه کوي به زه یې کومه نور دا غریب د دې نه خبر نه چې دا ښځه زه اصل د څه لپاره راولم نو د ښځې د راوستو اصل مطلب دا دی د هغې سره مینه محبت کول او چې هغه تا سره مینه محبت وکړي داسې څاروی نه چې تی راولې په غوجله کې به تړې بلکې د دې اصل مقصد دا دی چې دا به تر اولي او د دې سره به مینه محبت کې اله بستا جون به خېستی او دا بس دغه جون تیری صرف بچی پیدا کوي او سهر بیا دې خپل لاړ شي او ښځه چې دغه په خپل کور کې لګي کار کوي دې به د شپې راشي او دغه جونی نه څه جون شو الله دې چې جون نه موږ ساتي چې به کې مینه محبت نه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون یقینا په دې کې خامخا دلیلونه دي د پاره دا قوم چې سوچ کوي ومن آیاته خلق السماوات والأرض او باز د نخو د الله نه دا ده چې پیدایشي کړی دی د اسمانونو د ځمکې واختلاف ألسنتكم وألوانكم او جدا والے د جب استاسو د رنگونو استاسو دے دی قدرت تو گورا اللہ جب یو شاندہ انسانانو جب ٹوڑ سی دی جب مطلب دا غوخا دا غوخی دا ٹکڑا دا یو شاندہ بالکل پاکونا شنڈے دا تو یو شاندہ او دینے جی سر اوزی جدا جدا ہی سمرا ناشنا طاقت تیر اللہ سبحانہ وتعالی او سمرا ناشنا طاقت تیر جی غوخا دا غوخی سر لگی آواز تیر اوزی دا ټول دنیا را جمع کو د غوخي درې سور چمان ولور کې چې یو بل راځي چې आवाज تر و بس او مو ته چې راځي بس څنګه لقو کم تر تر لقو راغینه قسمه قسم حروف او ټکی او وزن تر وزي دا الله قدرت به دې رنگونو ته وګوره
چې الله سبحانه وتعالى د انسانانو له څنګه جدا جدا رنګونه ورکړي، جدا جدا شکلونه ورکړي، د ټولو انسانانو شکلونه جدا دي. ته وپکې دوکه کېږي نه چېر کېدی شي دا دواړه یو شیان، بلکې دوی جدا جدا کوم چې یو شیان وي یو ځم پیدا شي په هغو کې هم څه نهڅه فرقي کېدی نه شي چې بالکل فرق پکې نه معلومیږي. إن في ذلك لآيات للعالمين يقينا بديك خامخا دليلنا دي دبارا دبو وخلقو ومن آياتي منامكم بالليل والنهار أو بعض دليلنا داغنا خوب كولستاسو دي بشفاو رزكي هذا اللي قدرتنا خلا پدې کې دې ته اشاره ده چې انسانانو څنګه چې الله تاسو د کړې او پیسو ورندې چې تاسو کوم ځای ته پاسې تاسو به را پاسې آخرت د الله قدرت ته انسانو دې شي ځان نه خبروم نه لکه سبب به را پاسې خدای ته چې تاسو سوچ کړې چې انسان چې ودې شي نو سترګې سي شي پټې شي او نور جسم د حرکت پری ظاهری اندامونه د حرکت بری لاسونه غلی شي خپي غلی شي لیټونه بند کړي خو غوګونه کار کوي ایته سوجو کله د غوګونه بندولې دا سره بچاره پاسولې کم دي سي طاقت بوجي دې بر پاسولې شوی د الله دا هر څه ظاهری اندامونه کار پری غوګونه کار کوي د الله سن نشنه طاقت غوګونو کی زوري انکه سوګ د تاواز کی سوګ د سوي ته ډایرک پوي نزل الله سبحانه وتعالى طاقت وابتغاءكم من فضله او لتول استاسو دي دفزل داغنا ان في ذلك لآيات لقوم يسمعون يقينا بديك خامخا دليل ندي دبار داقوم جي خبر اوري ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا او باز د دلیلونو دا غنه داده چې درخې تاسو ته برېښنا د پاره د یرولو او د تمې بس یریږي عذاب را روان دی او بعد تمه ساتي وي باران برشي وينزل من السماء ماء او را ورید اسمان نوبا فيحيي به الارض بعد موتها نجوندی کی باغی سرزمک ورستو د وچواری دا غینا ان في ذلك لآيات يقينا بديك خامخا دليل ندي لقوم يعقلون دبار دا قوم جاقل لري ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره أو باز دنخ دا غندادا چه ولار دا اسمان وزمكا بحكم دا غر اب چه را تین کرده؟ اللہ طاقت تا چه را تین کرده؟ یعنی منگل دا تیشو را که تیشو پیپر چی دا دا سرائی اسی ودر وزا بغیر ستنی نا سو که ودر ولیش؟ دنیا یو طاقت بغیر ستنی نیش ودر ولی دنیا یو طاقت نیش ودر ولی لازم بوتا یه بری نسا چی یه بوتا لان دی نسیگ دی او دی اسمانو تو گر اللہ سبحانه دا قشان ودر ولی بید ازمکی تو گر اللہ سبحانه سنگ را تنگ کردی کلا کلا بگی دیسی معمولی گونتا که زلزل را ولی جلا خلق زمان طاقت وی نی کدا زپریدم نو اللہ وی دیسی تبایی برایش اللہ وی دا ما بخبال حکم سرن ولی خود چه کل قیامت رایشی بیا بدا هر سر دڑی ولی شی ذکر اللہ سوی ثم اذا دعاكم دعوة من الارض بیا کل چی آوازو کی تاسو تاواز دزمکینا اذا انتم تخرجون نو دغا وقت بتاسو روزی وله من فی السماوات والارض او خاص د الله په اختیار کې دی هغه څوک چې په اسمانونو او ځمکه کې دی کل له قانتون ټول الله تاجز دی ټول الله بندگان دي ټول الله مملوک دي الله مالک دی چې څنګه تصرف به کول غواړي کولی شي وهو الذي يبدا الخلق ثم يعيده او خاص الله غزات دی چی اول پیر پیدایش کئی بیائی دوبار کئی وهو اهون علی او دا ساند باغبانی وله المثل الاعلا
ولا نروجت صفته في السماوات والأرض وأسمان وأزمكك وهو العزيز الحكيم وغالب حكمة والدي وصلى الله سبحانه وتعالى يوم مثال باني وبايك رد بچا باني ومشركان باني جلد دمر زورور باچه تا سبري خوده دمر طاقتور باچه تا سبري خوده تلي داغسر شركان جو کري نبه يوم مثال الله باني او دمر ناشنا مثال لك تا سبري سوچو الزين وصل الإنسان بالكل كولوش ضرب لكم مثلا من أنفسكم بان كرد الله تاسل رمثال دهم جنس تاسنا يعني ده مثال تاسو بشان خلق وبارك إليه هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء أيشتي تاسل راد أغتشانة مالكان ييتاسو استاسو برخداران فيما رزقناكم باغمال كيش دركر دي منغ تاسو تا فأنتم فيه سوا بچ تاسو شي باغي كي برابر تخافونهم كخيفتكم أنفسكم چيري كي تاسو دوين پشان دير استاسو دورون استاسونا د شرک د رد لپاره الله د انسانانو د ژوند د حالاتونه یو مثال راغستې دا پیش کوي هل لکم مما ملکت ایمانکم چې تاسو یې مالکان یې دغه خلک یعنې یو غلام دی چې ستاسو په شان انسان دی آیا تاسو دا خوښوئ چې دوی په دغه درکړی شوي رزق کې کوم چې تاسو سره دی په هغې کې شریک شي او ستاسو په شان تصرف دی دوی هم کوي او دا غوونه تاسو دې یریږي لکه څنګه چې آزاد انسان په مال کې تصرف وخ دا شریکان یریږي د سیره تیم کو یعنی د تاسو سره شریک شي آیا دا تاسو خوښوي خوښ به کی ایسو کوم نه خوښ الله وی چې خپل ځان د پاره نه خوښ خو یوغم تاسو په شان انسان دی نو به زما سره څنګه چې مخلوقات یو شان کړي مخلوق را لید خالق سره یو شان کوي او د ځان سره د ځان په شان انسان چې رغب مال کې نه شریک کوي دغه من دغه واخ او ما سره مخلوق شریک کوي كذلک نفصل الآیات لقوم یعقلون دغه شان په تفصیل سره بیانو منګ آیتونه یا دغه شان جدا جدا بیانو منګ آیتونه دپاره دغه قوم چې عقل لري وجد دی انکار دا د ودني کفر دا دا چې سره دومره قدرتونه ویني او دومره دلایل ویني او طاقتونه ویني بیا په الله ایمان دروړي بیا مخرت نه مني دا غي وجه دا دا بل اتبع الذين ظلموا اهواءهم بغير علم بلکې روان دي کسان چې ظلم کړي دي په خواهشات او بل بس بغیر د دلیل نه فمن يهدي من اضل الله نسوك بهدايتو كي أغشات جيكم رأيكي الله وما لهم من ناصرين أو نشتي دوي لرئيس مددگارا دوم رد العيل بيان شو ثابت شو چه الله خالق ته مالك ته معبود ته بحق باني نبيا يكارو كالله ويا پیغمبرا فأقم وجهك للدين حنيفا نبرابر كمخبل دين ته چکلک ولاړی په توحید بانی فطرت الله التي فطر الناس علیها دین د الله چې پیدا کړی دی خلق باغی بانی فطرت اسلام او د الله معرفت ته فطرت وای الله ټول انسانان په دې فطرت پیدا کړی ځکه حدیث کې راځي په صحیح بخاری سی مسلم کې دا حدیث دی چې هر انسان چې پیدا شي د په فطرت پیدا کیږي په توحید پیدا کی مور بلر ته يهودي جوړي یا ته نصرانه جوړي یا ته مجوسي جوړي نور کته دي چې پوری دي نو د په فطرت باندې دا خبره به دې مني چې معبود د یو کې دي شي ډیر نشي کېږي لا تبديل لخلق الله نشتي بدل ول د دین د الله
يعني اشتي بدل ولد مخلوق دلال لرا يعني اي انسانان واي مسلمانان اغه فطرت ما بدلوي فكم بني جل سبحانه وتعالى تاسو پیدا کړی تاسو اولاد به پیدا کړی خپل بچو ته اقشند توحید غا قیدو خای پریری چې ما خپل فطرت بانی لا تبدیل یوم انا بک باز علماء دا کی وې دې مطلب دا لري چې الله خپل پیدایش نه بدلی دي شي چې باز خلک په فطرت پیدا کی باز په کفر پیدا کی دم نشي کېده ټول خلک الله پس پیدا کړی په فطرت پیدا کړی په توحید پیدا کړی دین دا فائدہ مغز ته کی چې کم پیدایش او کم شکل الله تعالی درکړی دی نو باغی کې تبدیلی مراوله دا فائدہ وکم دنه پر دلا تبدیل لخلق الله ته وکم تبدیلی مراوله کنه الله ته په شکل کې پیدا کړی اوس پرې دې نه باغی شکل د سړی خاص صفات تجلا غشن پیدا کړی زنانه خپل او دا صفات به زنه نه لري کې سړی به زنه خزنه جوړي خزبه به زنه سړی نه جوړي نو بری کړه چې په خلکو باندې کم جره ګیری وړي کې او خري چې الله سبحانه وتعالى تاسو په شکل کې پیدا کړی به کې تبدیلی مراولې لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم انسان په خسته جوړښت کې پیدا شوی تر کې په جوړښت کې ګوتی وي الله وي تدې شي خسته ښکاری ته نه ځي چې خسته نه ښکاره چیزې بالکل لا مخ سپای کوم زه به خسته ښکاره رسول سمو ګیری پرې دې چې تاسو خسته ښکاری دا وینې چې ما وړه کړی نه په ما وښ نه تیری دغه شان نور مډیر مثالونه به دی باندې وي خسته سپین دي ټول کمره ورکه تور رنگ ولور کے روا کر کے روزی وست د سړو د پاره د خزو د پاره ټول بدی کی دن راځي مثالونه موږ سي خبره وضاحت ته ذکر کو نور کو مثالونه به سړی روان شي مثالونه هډی ذالک الدین القیم دا مزبوط دین دے ولیکن اکثر الناس لا يعلمون مگر دیر دخل کن نبوی منیبین ایلی رجوع کون کی شی اللہ تا واتقو و ویری گئی داغنا واقیم الصلاة او پابندی کوئی دمانزا ولا تکونو من المشرکین او مکی گئی دمشرکانونا من الذین فرقوا دینهم دا کسانو نه چې تس نس کړی د خپل دین وکانو شیا او شوی دی ډلی ډلی کل حزب بما لديهم فرحون هر ډل باغ سه چې دا غوی سره دی خوشاله ده الله و مکیږي مشرکانو نه هغه مشرکان مکیږي دا غوی په شان چې خپل دین تس نس کړی بیا په ډلو کې تقسیم شوی دی او هر ډل باغ سه خوشاله چې سو سره دی الله دې ځکه موږ منه کيده د فرقونه جماعتونه او د تنظیمونه د ډېر غټ مرض د تنظیم پرستی او جماعت پرستی او مذهب پرستی زما جدا مذهب دوستا جدا مذهب دوستا زما جدا جماعت دوستا جدا زما جدا تنظیم دوستا جدا زموږ په دې ملکونو کې د تبعی یو غټ وجه اغه د تنظیمونه د جماعتونه د مذهبونه اما په دې باندې ډیر زیات خبر په دوره کې کړي عام درسونه کې هم غالبا دې خبرې ته اشاره کو اتفاق را واست په کار دي بس باندې او قران او حدیث باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه علاوه د دې څوک نشتی چې دا غاره خبره دې مونږ منو او چې هغه مونږ دې سنه مونږ کې نه مونږ کې نه لازم به دا خبره تل لیکي او قران او حدیث کې برابر و سید برابر نو پریدو بیا هر ډله چې سو سری بای خوشاله سبحان الله نو ګره د مونږ کې چې رقم مسلمانانو کې فرقې جوړې شي د سوې چې مونږ سره چې سری دا غلط دي بلکې دې بل ته غلط وي ځان ته صحیح وي یعنی مونږ سره چې سری دا کامل دین دی زمونږ مولیان زمونږ کتابونه زمونږ منهج زمونږ نظریه کده نو سری بوم دغه دی القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وزددين بعد ما الله سبحانه وتعالى ده إنسانان بوفاي بياني چې د انسان سمره خود غرض دی سمره مطلبی دی الله سره مطلب کوي ښه نو تا سره به یې نه کیس دا یو نیم سړی چې خفه هونته کې شي پلانې دوکه راکړو پلانې راته دیسې ویو مطلب یې راباندې وکړو نو دا انسانان خود غرض دی الا من رحمه ربي چې الله یې مستثنا کوي هغه لږ دي هسې دي هغه لږ دي ته خو دې غم کې پروت یې چې ما سره دا چلوکي دا ګوره الله څه وایي وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه أو كلتي ورسي باس خلق تتكلف راب لرب خلت رجو كونك يا غتا ثم إذا أذاقهم منه رحمة بأكلتي وسكي دويتا دخل ترفن رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون دغه وخی وړل د دوینه بیا د خپل رب سره برخداران جوړي سره مطلب یو الله ته چې والي او مینه او زهري او مصیبت چې ختم بیا خپل لړ ته واپس را من کې دې شتي کې نشتي مصیبت په وخت کې وټو په بسر کې او تسبیح او جمعات نن راوځي او په اول سب کې بناسي او په زور زور سبحان الله استغفر الله دې سره زه خدای چې دې خشه نه دی فضل کې دی ویزه الله له دوکه ورکوم ځکه چې دې سیټ شونه بیا د خپل طرف ته راوړي پټي کپڑے راواچور نه کپڑے راچول څه مطلب دی تاسو ماته وایي زه بیا به دې ګورم دې مطلب دی ټي وی بند کو بني کمزګي کو هغه بس صرف دونه کوئی بیا دې ګورم لکه صبر وکړو د خپل دغه وکم نه طریقه می روانه کړی ده بیا به دې وروسته ګورم نه د بس خلک دي چې ولیاذ بالله د الله سره داسې معاملات کوي ته به جدي چې د ماشوم سره لګیا دی الله دوکه کوي اوس چې ماشوم دوکه کوي الله د خدای خپتره د مخکې نه ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې الله دا خبره لیکلې ده او هغه د پته ده چې ته د څه لپاره د بندګي کې او په څه مقصد کې الله بیا خپل شرک ته راوړي ليكفروا بما آتيناهم انجام دا شي چې ناشکرې وکړي د هغه نعمت چې ورکړی دی موږ دوی ته فتمتعوا فسوف تعلمون نو مزې واخلئ د دنیا نه نو زر د چې پوه به شي ام انزلنا عليهم سلطانا ایا نازل کړی دی موږ په دوی باندې دلیل فهو يتكلم بما كانوا به يشركون بچا خبرې کوي په هغه څه چې دوی د الله سره شریک کوي الله ویني داسې دلیل چې د ما نازل کړی چې هغه خبرې کوي چې دا کوم شریکان چې تاسو جوړ کړي دا برابر دي دغه دلیل وښایي زه وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها أو كلتي وسكوا من خلقتا خشالي الدنيا فرحوا بها تكبر كي باغي سرا يا كلتي خلقتا وركوا من رحمة نخشالي كي باغي سرا دي تقول الإنسان خود غرزي ما بي وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم أو كتشري ورسيك دويتا مصيبات والسبب داغ عملون جمخ كليقلي دلا سنود دوي إذا هم يقنطون ندغ واخدين أميد شيء من الله نقلي شروك مصيبات وطلع چا دلا سراغي دخبلوا أعمالوا دلا سراغي دخبلوا كرو دلا سراغي أو قليل چانكي ګلی د الله نه کې غار څه تیر شو غنیمتونه تیر شو کوم چې په الله کړو اولم يروا ان الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر آیا
او نګوري دوی چې به شکل پر خیر زغچاله رجو وړي او تنګي ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون یقینا بدی کې ډیر دلیل ندی د بار د قوم چې مالری فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل نور کا وخاون د خپل ولیت حق داغ او مسكنت او مسافرت ذلك خير للذين يريدون وجه الله دا ورده د پاره دا کسانو چې را دلري د مخدل واولئك هم المفلحون او دا کسان هم دوی کامیاب دي هغه کامیاب دي چې کوم خلک د الله رضا لټوي او د الله د رضا په خاطر د خپلو خپلوانو حق ادا کوي د غریبانو حق ادا کوي مسافرو حق ادا کوي وما آتيتم من ربا اغه چې ورکوي تاسو سود ليربو في اموال الناس د دې لپاره چې زیات شي په مالونو د خلکو کې فلا يربو عند الله نو نه زیاتېږي د الله په نیز رد دې په سود باندې چې دا سود چې تاسو ورکوي دې لپاره چې دا مال زیات شي نو د الله په نیز نه زیاتېږي حدیث کې راځي الربا وان كثر فان عاقبته تصير الى قل سود که ډېر هم زیات شي خو اخرنی انجام یې څه دی ختمېدلي لګېدلي کمېدلي يمحق الله الربا ويربي الصدقات الله برکت ختمې د سود ده او ډېری الله صدقو لرا برکت پکې اچي زیاتېږي نو بدی چې په سودخور باندې رات شو او د سود مبارکې خبرې مونږ په کوم صورت کې کړي په سورۃ البقره کې کړي عبد الله بن عباس رضی الله عنهما د دې ډېر خط تفصیل کړي دی هغه پکې دا فائدې هم ذکر کړي دی وای چې یو کس راولګي بل چاله هدیه ورکی په دین نیت چې دې به مال د دې بدله راکړي یعنی د دینه به غوره شی راکړي بګی چې ما وسرم خو وکړو نو د الله په نیز د تر دې عمل ثواب نه ملایي ها دنیوي تور سره د ته هغه واپس کې دی شی او جایز هم دی چې ابل سره وسرم هدیه ول ورکی او منډه وسره وي خو دومره چې ثواب نه شو محروم شو دا مثلا پښتنو د پر ډیره هم ده یزو کنه جنازې له وی زما پلار به جنازې کې اوسو یزو سره غریب دی ته پوس به وګو ولې ابل اوس زم نه جوړ زما خو راغل اوس اسړي سره ومن دغه غریب باندې قرضې ډېرې شي چې د ګورې له بوله ورکو زمونږ اتره چې موړو د شنو کې دی نه سوسو د زمو هغه ټول تګ را تک دي صوابونه بګینې شته بده کې ګوره په دې کې صوابونه نشته دا فائدې سره یاد ساتي ته چې سکه په دینې د کوز الله د پاره کو بیا به ثواب ملوي ته چې سکه په دینې د کوز الله د پاره کوم بیا به ثواب ملوي زما جنازې راځي نه راځي زما غم کې ودریږي نه ودریږي مال قرض را کوي نه را کوي زما ته پوس کوي نه کوي زما دې سره کار نشته کار زما دې سره دی چې زه الله رضا ولټوم دې خلکو الله اجر ورکړي او دا بدلی مدلی چې کوي کنه چې ترا شو زه بدر شمو کته دا چلو کو زه بدغه چلو کوم نه بدی بن الله اجر اجر نه ور کوي وما اتيتم من زكاه تريدون وجه الله او هغه چې ور کوي تاسو زکات چې را دل ری تاسو مخدل فاولائك هم المضعفون ندغ کسان هم دوی زیادتون کی دی زیادتون کی دی سل را شریف سواب لرا مالون لرا دا دی خلکو مالون هم دیری او دی خلکو اجرون هم دیری
وسلا سعتلا رتنا بور كيد مشركان وتا چی کم دا اللہ سر شرک کی چی او گر زمان دی طاقت تا زسس کوما تا سو بیم شرک کوئی اللہ الذی خلقکم اللہ غزات تجی پیدا کری ایتاسو ثم رزقکم بی ایتاسو تا روزی در کری دا ثم یمیتکم بی آب وجنی تاسو ثم یعیکم بی آب راجوندی کئی تاسو نجيت أقول هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء أشتد برخ داران استاسنا غسوك چي كيد دي كارون ناسكار تسمو خايق أنا ذا سبحانه وتعالى عما يشركو باك دي الله چد داغينا چد يورسر برخ داران جوڑي ظهر الفساد في البر والبحر اخكار شويدا ببركتي يا اخكار شويدا فساد بوجه بدريابكي بما كسبت ايدي الناس فسبب داغي تكري دي لاسنا دخلكو الله اكبر الله يقول هنا لرشيد ببركتي مع مشيرا فسادنا اغا لمدتی چینن اغا تیم نلمچ سری بوچا خونه لگنه پا وچا و پا لمده بیزمون دی زمانی تو گورم با دی وقت که دا بی برکتی او فساد دوم را دیر شوی دا گناهونو دراز جیتا با تا حیران شی حیران بشی حیران در سلف و دی وقت و گرزمون در دین دی مشاهم تا اللہ دا غوی پا دی وقت که برکتا چولو اللہ دا غوی پا علم که برکتا چولو اللہ دا غوی پا رزق که برکتا چولو اللہ دا غوی پا عمل که برکتا چولو و دون پا دی وقت که در سلام انگلاس و نینزل در بیدینی دلاس اگر برکت ختمی گی حدیث که رجی کنی جی قیامت تبا نیجدی در وقت زرزر تیری گی بعض علماء دا مطلب که وقت زرزر تیری دو وقت بلن شي مطلب داره چې وقت نبا برکت ختم شي لپخانی خلقو دا نیکان دا دوی پا وقت که اللہ سم برکت چوره سم برکت با اللہ چوره زن با وقت که برکت نیشتی چه سا روزی و دوری لکه تو بچو دا پاره یوش پشیو یو بیو دشو چی بیر پاس یو بیو دشو چی بیر پاس یو بیو دشو دا غد جوانده ربا با کٹ کوا چی ویوڑایی رستر گیرب پاندازه که اغا شپیتا کالا و یا کالا تیر کی نو پا مال کم برکت نیشتی که زمان دی مشرام تو گوری کم جو زمان نیکونو ناغو چه تا مساپری نیوی کڑی او چه تا زمکر توٹا بیوا اگه که بکت برکی دو اللہ والا خریز قرکو خیزت و خارسو او زمان سر موٹر ایم دیو موبیل ایم دیو پاخه پاخه کورونم جوڑ کڑی دیو بنگلی مدرولی دیو هر قسم سہولیات شتی ہے بیام غریبان ہے نیو غریبان ہے نیو کنے ہو الوگی نا مڑی شو الوگی نا تکو دے چھتا ایسی خبر ہو کا زمڑوی ترے سغم راگست ہے منگ دے رزق غم راگست ہے پر دوم را معلوم ہو کے اور پر دوم را زمک ہو کے اور پر دوم را سہولیات ہو کے دلیل لے چھ برکت نیشتی فساد ہو دے گناہونو دلاس ہے لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوهُ دَدِيدَ پَارَا چِ وَسَكَي دُوِتَا سَزَاد دَبَازَ غَامَلُونُ چِ دُوِي كَرِدِي لَعَلَّهُمْ يَرُجِعُونَ دَدِيدَ پَارَا چِ رَوَا پَشِ دُوِي أَلَّاتَا قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ اُوَا يَوْغَرْزِي بَزْمَكَكِي فَنَظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِ نُوْغُرَي سَنْغَ شُوَانْجَامْ دَعْكَ سَانُوا جِمَخْكِوُ كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُشْرِكِينَ وَزْيَادْ دَغْوِينَ مُشْرِكَانَ كفر بيان شو شرك بيان شو حلقتون الله بيان كلو اس مؤمنان تا دنجات لا رخي فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ الْقَيِّمِ
نو برابر کا مخبل اغا دین تا چی مضبوط تے مخ برابر کینی مضبوط پی اوسا عمل پی کوا من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ مخ کی دا دین چی رابشی اورز چی نبی واپسی دا غید طرف دا لانا یوم ایذی یصدعون پدغ ورز با ٹکڑی شی خلق یا تقسیم بکڑی شی من کفر فعلی کفر چاچی کفر کڑے دے نو باغ باندی با کفر داغی ومن عمل صالحا او چاچی عمل کڑے دے نیک فلی انفسهم یمہدون نو دزانو نو اخپلو دپارا زیت تیاری کم زیت تیاری جنت تیاری قبرون تیاری لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضلی داد دید پارا چی بدلور کیا کسانو دا چی ایمانی راولی دیو عملو نیکڑی دی نیک دقبل مہربانینا ایدہ قیامت اللہ وزید دید پار راولم چی بدلور کم دی نیکانو خلکوت انہو لا یحب الكافرین یقینا اللہ من نکید کافران سرا ومن آیاتی ان یرسل الریاح مبشرات او باز دن خود اللہ ندادا جرا لیگی آواگان زیر ورکون کی ولیوذیقکم من رحمتی او دلیل پارا چوسکی تاسوتا رحمت در رحمت خبلنا ولتجری الفلک بامری او دلیل پارا چروانی کشتی بحکم دل سرا ولتبتغوا من فضلی او د دې لپاره چې ولټوئ تاسو د فضل د الله نه ولعلکم تشکرون او شاید چې تاسو به شکر وباسئ ولقد ارسلنا من قبلک رسلا الی قومهم او یقینا لیگلی دی منگا مخکستانا پیغمبران قومنو داغویتا فجاؤوهم بالبینات نرال لغویتا مخکارات دلیلنو فانتقمنا من الذین اجرمو نبدلو آغست منگ دا کساننا جی مجرمانو وکان حقا علینا نصر المؤمنین او د لازم په موږ باندې مرسته کول د مؤمنانو الله الذي يرسل الرياح خاص الله غزات تجرى لیگی هوا گانی فتثیر سحابا بس را پورت کی وریزی فیبسطو فی السماء کیف یشاء نخوری کی دغا وریزی پاسمان کی سنگی چی غواری و اجعلوه کی سفا بیا وگرزی اغیل را ٹکڑی لاندی باندی فتر الودق یخرج من خلالی نوینی بتساس کی دبارن چی روزی بدمیز داغینا اللہ سبحانه وتعالی طاقت فَإِذَا أَصَابَ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِي نُكَلَ چِ وَرَسِ يَغِيلَ لَا هَغَ چَاتَ چِ وَارِ دَبَنْدَگَانُ اُخْبَلُنَا إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ نُدَغَ وَخْدُي خُشَا لَشِي باران رش انتول انسانان سشي خوشا لشي القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.